یکب د تر سره کېدو نیټه په ډاګه شوله. د بشپړ خبر لپاره ویډیو را سره پای پورې وګورئ. په اماراتو کې د آسیایي شورا غونډه روانه ده او په غونډه کې تازه پریکړه شوې ده چې راتلونکي کال کې به ایشیا کپ تر سره شي. سږ کال هم ایشیا کپ تر سره کېدل، خو د کورونا وبا له امله ایشیا کپ راتلونکي کال ته وځنډېدلو. راتلونکي کال ایشیا کپ کې به افغانستان کرکټ ملي لوبډله مستقیما ولوبېږي. نور لوبډلې بیا د غوروي پړاو له لارې ورته لار پیدا کوي. که څه هم د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې سربیره پاکستان، هندوستان، سریلانکا او بنګلادیش هم ایشیا کپ کې مستقیما لوبېږي، خو نور لوبډلې به ورته د غوروي پړاو له لارې راځي. راتلونکي کال سپتمبر میاشت کې ایشیا کپ تر سره کیږي. د افغانستان کرکټ بورډ عمومي رئیس عزالله فضلي هم د آسیایي شورا په غونډه کې ګډون کړی دی. دا ځل هڅې روانې دي چې آسیایي بلاک رامنځته شي. په آسیایي بلاک کې ټول آسیایي هیوادونه شامل دي، خو داسې بریښي چې هندوستان کرکټ بورډ به په آسیایي بلاک کې نه وي، ځکه هندوستان پخپله بیګ تري غړی دی. هغه نه غواړي چې ځان په آسیایي بلاک کې شامل کړي، ځکه د آسیایي بلاک له امله هندوستان ډېر څه له لاسه ورکوي. اوس د هندوستان د آی پی ایل لپاره شل اوریز نړیوال جام هم وځنډېدلو. دا د شل اوریز نړیوال جام ترسره کېدل هم د آی پی ایل څخه وروسته وشول. نو تاسو فکر وکړئ چې د آی پی ایل په دوران کې د ټولې نړۍ کرکټ ولې فلج وي؟ د کرکټ مینهوالو، ستاسو په اند افغانستان کرکټ بورډ ته په کار دي چې آسیایي بلاک کې شامل شي او که نه؟ خپل نظر سره په کمنټ کې شریک کړئ. د دې تر څنګ دا هم راته ووایاست، که چېرته افغانستان په آسیایي بلاک کې شامل شي د هندوستان غبرګون به څه وي؟ خپل نظر سره خامخا شریک کړئ. د کرکټ د جالب او کره معلومات ترلاسه کولو لپاره افغان کرکټ اپډیټ چینل سره اوسئ. افغان کرکټ اپډیټ چینل تل هڅه کوي تر څو تاسو کره او دقیق معلومات په خپل وخت نشر ته وسپاري.